خپل جیمیل دومره محفوظه کړئ چې هیڅوک هم ستاسو جیمیل ته یوټیوب چینل ته لاسرسی پیدا نه کړي. سلامونه دوستانو، نن په دغه ویډیو کې تاسو ته د جیمیل یو طریقه درښیم چې په دې طریقې سره تاسو خپل جیمیل دومره محفوظه کولی شئ او که تاسو په جیمیل باندې یوټیوب چینل جوړ کړی وي تاسو دومره محفوظه کولی شئ له هیکرانو څخه چې هیڅوک به هم ستاسو جیمیل یا یوټیوب چینل دغه ته لاسرسی پیدا نه کړي. نو تاسو ویډیو مه سکپ کوئ، ویډیو تر اخره وګورئ، ډېر زبردسته طریقه ده. نو راځئ چې ویډیو شروع کړو. زمونږ له چینل سره که تاسو یو ځل سوي نه یئ دوستانو، زمونږ چینل در سره لومړی سبسکرایب کړئ د داسې نور ویډیوګانو لپاره، او دغه ویډیو هم ضرور در سره لایک کړئ چې تاسو نورې په ټایم باندې داسې ښکلې ښکلې ویډیوګانې درته راوړم. که تاسو چاته ایمیل ورکړئ، جیمیل ورکړئ او پاسورډ یې هم ورکړئ، بیا به هم ستاسو جیمیل ته څوک داخل نه شي. نو دغه طریقه تاسو زر ښیم دوستانو، دغه طریقه په خپل جیمیل باندې حتما وکاروئ. نو راځو دوستانو، تاسو به لومړی کروم براوزر اوپن کړئ. دلته به تاسو کروم براوزر ته راسئ او دلته به په سرچ کې تاسو ورته ولیکئ، په سرچ کې 2 سټیپ ویریفیکیشن، دوه به ولیکئ او سټیپ به ولیکئ. تاسو ته لومړی یو راوړئ دوستان، تاسو لومړی چې ولیکئ که نه دوه چې ولیکئ، دوه بیا اس ولیکئ، تاسو خپله هغه دغه 2 سټیپ ویریفیکیشن دغه تاسو ته راوړي. نو کله چې تاسو ته دغه راواوخته، لومړی یو تاسو لیکلي ګوګل 2 سټیپ ویریفیکیشن، په دې بیا کلیک وکړئ. او دغه دوستانو ډېره مهمه طریقه ده، زه خپله هم د ټولو ایمیلو باندې ما کارولې ده او دغه ډېره کامیابه طریقه ده. فسبوک هم دغه طریقه شته دوستانو، په دې په اړه ما فسبوک هم ویډیو جوړه کړې ده، نو ویډیو هم تاسو کتلی شئ. نو دلته به دوستان تاسو دې چې کله داخل سوئ لاندې به لاړ شئ او په لاندې ګیټ سټار باندې به کلیک وکړئ، ګیټ سټارټډ په دې به کلیک وکړئ. په دې چې کله کلیک وکړ بیا به تاسو لاړ شئ دوستانو، تاسو ته ګوره دلته ښکاري وایي دلته ستاسو جیمیل چې دی که نه له هیکرانو څخه ساتي. دغه یو کوډ دی، که تاسو چاته ایمیل ورکړئ، جیمیل ورکړئ او بیا پاسورډ هم ورکړئ، نو هغه چې کله لاګین کیږي نو هغه څخه یو کوډ غواړي او کوم نمبر چې تاسو په دغه کې زیات کړی وي هغه نمبر ته کوډ ځي، هغه کوډ نه بعد بیا تاسو جیمیل ته هغه نمبر داخلېدی شي. دلته به تاسو لاندې په ګیټ سټارټډ باندې به کلیک وکړئ دوستانو. کله چې په دې باندې کلیک وکړ نو اوس به تاسو ته د پاسورډ صفحه راخلاص شي. دلته به دوستانو تاسو ته پاس جیمیل هغه راواړئ اکاونټونه. دلته به جیمیل باندې کلیک وکړئ، کوم جیمیل چې تاسو غواړئ ورته د هغه جیمیل محفوظه وساتئ، ستاسو لپاره ډېر مهم جیمیل وي، هم یوټیوب چینل جوړ کړی وي یا هم تاسو لپاره ډېر مهم وي که نه، نو په هغه به دلته کلیک وکړئ. دلته به تاسو اوس د جیمیل اکاونټ باندې کلیک وکړئ. دلته تاسو ته ټول هغه اکاونټونه راوړي. که تاسو غواړئ بل جیمیل ور اضافه کړئ، لاندې په انادر اکاونټ، په یوز انادر اکاونټ باندې به کلیک وکړئ، تاسو بل اکاونټ هم پکې زیاتولی شئ، جیمیل اکاونټ. دلته به اوس زه هغه پاسورډ ورکړم چې غواړم هغه جیمیل ته دغه سیسټم فعال کړم. نو زه دغه اوس دلته زه پاسورډ ورکوم دوستانو، دلته به زه پاسورډ ورکړم، لږ ویډیو سکپ کوم. کله چې تاسو د هغه جیمیل پاسورډ دلته لاندې ورکړئ، که نه تاسو پاس کوم جیمیل دلته ښکاري که نه، هغه جیمیل چې لاندې پاسورډ ورکړئ بیا په نیکسټ باندې کلیک وکړئ. په نیکسټ هم چې کله کلیک وکړ دوستانو نو دلته به اوس موږ ته بله صفحه راخلاص شي. دوستان دلته به تاسو ته اوس دغه صفحه راخلاص شي. دلته به تاسو ته موبایل هم ښیي چې په کوم موبایلو کې دغه جیمیل خلاص ده. دلته موبایل تاسو ته نوم ښیي، نو موبایل درته ښیي. دلته به لاندې بیا په کنټینیو باندې کلیک وکړئ دوستانو. په کنټینیو هم چې کله کلیک وکړ دلته تاسو ته ډایرکټ نمبر راخلي، تاسو ته نمبر هم ورته چینج کولی شئ، او کوم نمبر چې تاسو په جیمیل کې زیات کړی وي که نه هغه نمبر تاسو ته ډایرکټ دلته راوچتوي. او دلته اوس غواړئ چې کوم نمبر تاسو د خوښې نمبر وي هغه نمبر تاسو ورته انتخاب کولی شئ. لکه اوس ما دغه چې دی که دغه نمبر تیار ورته انتخاب شوی دی. دلته دوستان تاسو لاندې دوه اپشن درکوي، یو ټیکس میسج دی، یو فون کال دی. که تاسو غواړئ چې په ټیکس میسج باندې میسج ولیږئ که نه، نو تاسو ته به هر وخت په ټیکس میسج باندې هغه راځي، میسج راځي. که تاسو غواړئ چې فون باندې یعنې تلیفون تاسو سره اوسي او تاسو ته او شبکه تاسو ته هغه کمپنۍ شرکت تاسو ته نمبر وښیي، نو تاسو بیا په فون کال باندې کلیک وکړئ. هر وخت چې تاسو دغه ایمیل ته داخلیږئ تاسو ته به تلیفون راکېږي، ټیکس میسج تاسو ته به کوډ نه راځي. نو تاسو دلته ورته ټیکسټ میسج انتخاب کړئ، ټیکسټ میسج ښه ده دوستانو. نو زه بیا په سینډ باندې کلیک کوم، ماته به اوس دې نمبر ته کوډ راسي.
هغه کوډ به دلته زه اوس ورکړم. هغه کوډ به لږ څه انتظار ورته وکړم چې هغه کوډ راورسېږي دوستانو. دغه ده دوستانو کوډ راغی 2 زه کاپي کوم کوډ کاپي کوډ مې کاپي کړ دوستانو. بیا تاسو په نیکسټ باندې کلیک وکړئ. په نیکسټ باندې زه کلیک کوم. په نیکسټ باندې کله کلیک وکړ دوستانو تاسو کار خلاص و دوستانو. اوس به تاسو دغه جیمیل ډېر خوندي شي او په لاندې ټرن آن باندې به کلیک وکړئ. بیا په دې چې کله کلیک وکړ دوستانو اوس به موږ دغه د دوستانو تاسو ته ښکاري چې موږ ته دغه سیسټم فعال څه. اوس دوستانو زه اوس ګورئ دلته تاسو ته ښکاري دغه نمبر فعال څه دوستانو. اوس دغه زه ایمیل ډیلیټ کوم. دغه ایمیل اکاونټ ډیلیټ کوم. اوس بیرته دغه ایمیل ته زه دغه موبایل کې داخلیږم چې ماته کوم ډول صفحه راړی کوم ډول تاسو زه ایمیل خوندي سوی دی که نه. ویډیو لږ سکیپ کوم. ملګرو اوس ګورئ بل څوک چې تاسو جیمیل ته داخلیږي که نه دلته اوس ګورئ هغه لومړی جیمیل به زه ورکړم. اوس ګورئ زه جیمیل ورکوم دلته او دلته به اوس بیا ما څخه وروسته لږ پاسورډ غواړي. دا جیمیل ما ورکړ. دلته به اوس زما څخه پاسورډ غواړي. که تاسو د هر چا ته ستاسو جیمیل هم معلوم وي او پاسورډ هم معلوم وي پروا نه کوي دوستانو. دلته زه اوس پاسورډ هم ورکوم چې زما جیمیل څوک داخلېدای شي که نه. دوستانو ما پاسورډ هم ورکړ. زه اوس په نیکسټ باندې ګوره زه کلیک کوم. یو نیم جیمیل چې وي که نه دغه طریقه چې تاسو فعال کړی نه وي که نه ډایرکټ داخلیږي دوستانو. جیمیل ډایرکټ داخلیږي. اوس ګورئ دوستانو تاسو ته ښکاري چې هغه موږ فعال کړی ده. اوس ګورئ تاسو څخه کوډ غواړي. اعتبار کوډ درنه غواړي. هغه نمبر ته چې کوم نمبر تاسو ورکړی وي هغه نمبر ته کوډ لاړ. اوس ګورئ دلته سینډ باندې به کلیک وکړئ. هغه نمبر ته به کوډ لاړ شي او هغه نمبر چې کوډ دلته تاسو د پیسټ نه کړئ که نه نو هېڅکله هم ستاسو جیمیل ته هېڅوک نه شي داخلېدلی. اوس ګورئ ماته به لږ کوډ راشي. اوس به زه هغه کوډ دلته ورکړم. هغه د دوستانو کوډ راغی خپله داخل هم څه. اوس به ګورئ چې ما جیمیل ګورئ دوستانو خلاص شو. نو دغه ډېر زبردست طریقه ده دوستانو. ډېره ضروري طریقه ده د خپل یوټیوب چینل د خوندي کولو لپاره. که دوستانو تاسو غواړئ چې یوټیوب چینل خپل جیمیل بیا هم په فسبوک آی ډي باندې دغه جیمیل لګولی وي جیمیل هغه جیمیل هم جوړه کړې وي تاسو یې ډېر خوندي کولی شئ په دې طریقې سره. نو هیله لرم چې دغه طریقه به ستاسو خوښه سوې وي. تر بلې ویډیو پورې د الله په امان ښې چارې ښه وختونه. الله مو مل شه.